سلام ستریم شیدران لیدونکو وخت مو په خیر د شمشاد دی او تاسو د دو بجو ساته خبری ټولګه ګورئ. نن سه شنبه د هود ولسمه او د مارچ میاشتې اتمه نیټه ده. پهلې هم د مهمو خبرونو په سر ټکو کوو. سږکال ونن منځل شوه. ملګرو ملتونو ښځو نړیوالې ورځې کې افغان ښځې ستایلي. شنون کې افغانستان د نړۍ له لومړیتوبونو وتلی بولي. اروپایي ټولنې په افغانستان کې پر بشري وضعیت اندېښنه ښودلې. او روسیې له اوکراین سره نن نوی اور بند اعلان کړ. خراغلاست رون لیدونکو سم بشپړ خبرونه زه سونیا نیازی یم. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دفتر د مارچ اتمې یا د ښځو نړیوالې ورځې په مناسبت خبر پاڼه خپره کړې ده. په دغه خبر پاڼه کې افغان ښځو پر وضعیت خبرې شوې دي. په کابل کې ملګرو ملتونو ویلي چې په افغانستان کې کړکېچ ټول اغېزمن کړي چې ښځې یې په سر کې دي. ملګرو ملتونو دفتر افغان ښځو ته د کار زده کړو او ونډې غوښتنه کړې ده. دغه دفتر افغان ښځو ته ډاډ ورکړی چې ملګري ملتونه یې تر څنګ ولاړ دي. په ټوله نړۍ کې د ښځو نړیواله ورځ هر کال د مارچ په اتمه نمانځل کېږي او ظاهرا د ښځو له حقونو دفاع کوي. افغانستان که هم په تیرو کلونو کې دغه ورځ نمانځل کېده خو سږ کال ونه نمانځل شوه. د ننګرهار والی د امنیتي حوزو مسؤلینو ته د امنیت تامین او فساد مخنیوي سپارښتنې وکړې. د ننګرهار والی حاجي ملا محمد نعیم اخوند د جلال آباد ښار نهو ګونو حوزو څلورو دروازو او لویو لارو مسؤلینو ته د امنیت تامین او هر ډول فساد مخنیوي سپارښتنې وکړې. نوموړي مسؤلینو ته د پلو او موټردارو ګزمو په چک پاینټونو کې د ښې پلټنې، د مشکوکو کسانو فزیکي تلاشي او نورو برخو کې د اجراتو لارښوونې وکړې. د ننګرهار والي همداراز د پلټنو پر مهال خلکو سره د ښه چلند، د ولسونو ستونزو ته پر وخت رسیدنې، شخړو مخنیوي، عرایزو او قضیو تعقیب او عدلي او قضایي ارګانونو سره د همغږۍ هدایت وکړل. په تیرو شپږو میاشتو کې شاوخوا څلور سوه ملکي افغانان وژل شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشرې ویلي دغه افغانان په افغانستان کې واک ته د طالبانو د رسیدو وروسته وژل شوي چې د ګڼو بریدونو مسؤلیت یې داعش په غاړه اخلي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشرې په جنیوا کې د بشري حقونو د شورا په غونډه کې ویلي په دغه موده کې 50 هغه کسان وژل شوي چې د داعش فکر پرې کېده. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشرې ویلي چې د دغو کسانو له ګڼو یې سرونه پرې شوي دي. شاوخوا څلور سوه ملکي افغانان په کابل، کندهار، کندوز او ځینو نورو برخو کې د بریدونو پر مهال وژل شوي دي. اسلامي امارات او داعش تر اوسه د دغو څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي. هرات کې د اسلامي امارات ځواکونو درې تنه د کورونو څخه د توکو د غلا په تور نیولي دي. د هرات امنیه قمندانۍ وایي دغه کسان د خند غوریان ولسوالۍ امنیتي ځواکونو له لورې په بلفیل ډول د یوه کور څخه د غلا پر مهال نیول شوي دي. مسؤلین وایي د دغو کسانو څخه 15 سیټه موبایلونه، یو د اوبو پمپ او نور توکي ترلاسه شوي دي. د ننګرهار ولایت اطلاعات او فرهنګ رئیس د نارنج ګل دودیزې میلې او مشاعرې جوړېدو په موخه د مخابراتي شرکتونو مسؤلینو سره د همکارۍ ناسته کړې ده. د ننګرهار ولایت اطلاعات او فرهنګ رئیس قاري نور محمد حنیف د 1401 کال نارنج ګل میلې او مشاعرې جوړېدو په موخه د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ او اترایي ادارو رئیسانو په حضور کې د مخابراتي شرکتونو استازو څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. د مخابراتي شرکتونو مسؤلینو د اطلاعات او فرهنګ رئیس ته په خپله برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. ټاکل شوی چې سږ کال د نارنج ګل دودیزه میله او مشاعره په ښو او شاندارو مراسمو سرته ورسیږي.
سالنګونه د ټرافیکو پر مخ وتړل شول. د سالنګونو د ساتنې ادارې چارواکي وایي چې دغه لار نن د سهار د واورو ورښت له کبله تړل شوې ده. دوی وایي لار د سهار له 4 بجو د ټولو ټرافیکو پر مخ تړل شوې او له ټولو مسافرینو او موټر چلوونکو یې غوښتنه کړې چې تر بلې خبرتیا پر دغه لار سفر ونه کړي. له تېرې ورځې راهیسې د هیواد په 10 ولایتونو کې د ورښتونو وړاندوینه شوې چې د کابل په ګډون په ګڼ شمېر ولایتونو کې ورښتونه پیل شوي دي. د نیمروز ولایت کنګ ولسوالۍ کې د افغان او ایراني سرتیرو ترمنځ نښته شوې ده. یوه سرچینه چې نه غواړي نوم یې خپور شي وایي دغه نښته تېره ورځ ناوخته د سیخسر په نوم کانال د کیندلو پر مهال رامنځته شوې ده. ځایي اوسیدونکو ویلي چې دغه نښته کې 4 ایرانیان وژل شوي او یو لند کروزر موټر یې له منځه تللی دی. سرچینه وایي ایراني ځواکونو افغان لوري ته د دغه کانال د کیندلو اجازه نه ورکوله او له امله یې نښته رامنځته شوې ده. نوموړی کانال له کلونو راهیسې د افغان او ایراني لوري ترمنځ د اختلاف مهم ټکی بلل کیږي. افغان لوري ته د اوغښت مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویل شوي. د نیمروز د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤلینو هم منلی چې تېر ورځ مازدیګر د نوموړې ولسوالۍ اړوندې سیمه کې د افغان او ایراني ځواکونو ترمنځ یو سوء تفاهم رامنځته شوی و چې په عاجل ډول حل شوی او اوس مهال وضعیت عادي دی. د بشري حقوقو د سار نړیوال ټولنې په افغانستان کې د رسنیو په ازادۍ اندېښنه ښودلې ده. د دغه ټولنې په رپورت کې راغلي چې په ولایتونو او ولسوالیو کې افغان ژورنالستان له ګڼو ننګونو سره مخامخ دي. د بشري حقوقو د سار نړیوال ټولنې ویلي افغان ژورنالستان د پخوا په پرتله ګڼو ننګونو سره مخامخ شوي او د دندې پر مهال ګواښل شوي دي، وهل شوي او له کاره راګرځول شوي دي. په رپورت کې ویل شوي چې د اسلامي امارت له وخت رسیدو راهیسې نږدې 80% ښځینه ژورنالستانو دندې پرېښي دي. دغې ټولنې ویلي چې افغان ژورنالستان مخکې له دې چې رپورټ وکړي لومړی یې باید د اطلاعاتو او کلتور ریاست له چارواکو سره شریک کړي. اسلامي امارت د دغه رپورټ په غبرګون کې تر اوسه څه نه دي ویلي. اروپایی ټولنې د افغانستان د بشري وضعیت په تړاو خوشبيني ښودلې ده. د افغانستان لپاره د اروپایی ټولنې ځانګړي استازي هیلمندي ښودلې چې په افغانستان کې وضعیت ښه لوري ته روان دی او اسلامي امارات باید داخلي مشروعیت پسې وګرځي. شنونکي بیا په دې اند چې افغانستان نور د نړۍ د لومړیتوبونو له لست نه وتلی او د همدې لپاره د اوکراین او روسیې د کړکېچ تر څنګ بل سرخوږی نه غواړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي په افغانستان کې بشري وضعیت مثبت بللې دي. توماس نیکلسن د ښوونځیو پرانیستلو او د دولتي پوهنتونونو بیا پیل یو غوره زیری یاد کړی او دا یې د افغانستان د ښې راتلونکي لپاره مثبت ګام ګڼلی دی. نیکلسن اسلامي عمارت ته وړاندیز کړی چې اوس د داخلي مشروعیت ترلاسه کولو لپاره هڅې پیل کړي. د افغانستان نوی حکومت انجونو او هلکانو ته د زده کړو اجازه ورکړې ده او د پوهنتونونو دروازې پرانیستې دي. داسې هیله مندي شته چې افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت مثبت لوري ته ولاړ شي، سره له دې چې اوس مهال په اړه اندېښنې شته. افغانستان حکومت اوس مهال داخلي مشروعیت پسې وګرځي. د چارو کارپوهان په دې اند دي چې اروپایي ټولنه به خامخا له نویو خبرونو خبر وي، ځکه د افغانستان د روان وضعیت په تړاو خوشبیني څرګندوي. هغوی وایي دا د افغانستان د رسمي پېژندنې او امتیازات ترلاسه کولو لپاره نیک فعال دی. امریکا غواړي یا ایتالیا اروپا په ناتو په ټوله کې غواړي چې افغانستان ته ډېر امتیازات ورکړي، ځکه زره دې سیمې ته راسي مخکې له دې چې روسیه دې سیمې ته راسي یا مداخله وکړي، هغوی ته تهدید جوړ کړي. دغه لپاره کېدای شي دغه خوشبیني د افغانستان لپاره ښه ده او دغه په نیک فال د افغانستان لپاره د رسې نړیوال راسي افغانستان په رسمیت وپېژني، افغانستان له منځوي اړه ته ووځي. یو شمېر نور بیا په دې اند چې د اوکراین او روسیې له کړکېچ وروسته افغانستان اوس د نړیوال د لومړیتوب لیست پرې وتلی او نړیوال ټولنې د بل سرخوږي ختمولو لپاره نرمخ ته مخه کړي او تعامل غواړي. د نړیوالو لومړیتوبونه د اوکراین په جګړې سره نور هم تغییر شول او افغانستان اوس د نړۍ د لومړیتوبونو له کتاره قرار قرار په وتو دی. نو ځکه نړیواله ټولنه نه غواړي په افغانستان کې اضافي سرخوږی ولري او د تعامل وړ یو ادرس باید دلته موجود وي. بل بحث دا دی چې د پسرلي په راتلو او د شته خطرونو په مدیریت سره که طالبان خپله هغه کورنۍ دنده په سم ډول ترسره کړي
نو فکر کوم چې په لویدیځ کې باور دا دی چې له هغوی سره به په یو ډول باندې تعامل کیږي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي داسې مهال د افغانستان بشري وضعیت په تړاو خوشبیني ښایي چې دغې ټولنې کابو دوه میاشتې وړاندې په کابل کې خپله سازولي پرانستې او له نږدې نه د وضعیت ارزونه کوي. تازه د اسلامي همکارو سازمان هم تېره ورځ په کابل کې خپل دفتر پرانیست او ځانګړي استازي ډاډ ښودلی چې د بشري مرستو سربیره د افغانانو د ژوند ښه والي لپاره هڅې وکړي. بل لوري ته د کډوالۍ نړیواله اداره وایي په افغانستان کې نږدې 40 میلیونه د کار جوګه افغانان بیروزګاره دي او داسې سیمې هم شته چې 95% خلک یې دندې نه لري. یادې ادارې د 2020 کال د وروستیو دوو میاشتو د ارزونو پایلې ښیي چې لا هم د افغانستان 65% سیمو ته بشري مرستې نه دي رسول شوي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې د ارزونه په افغانستان کې د یادې ادارې 14مه ارزونه ده چې په اصلور د شولایتونو کې تر سره شوی او سباند 2000 کسان پکې پوښتل شوی دي. د ارزونې مندنې او بشپړ جزئیات د نجیب لال زوی په رپورت کې وګورو. د کډوالۍ نړیوالې ادارې د ټولنو اړتیاو د ارزونو لړۍ په دوام د خپلې 14مې ارزونې پایلې خپرې کړې. د ارزونې چې د تیر 2020 کال په وروستیو دوو میاشتو کې شوی بوګنوونکي ارقام ښیي. د دې ادارې دا پړاو ارزونه د افغانستان د 14 ولایتونو په 401 ولسوالیو کې ترسره شوې چې ټول تال پکې 2000 کسان پوښتل شوي دي. د ارزونې په سر کې د افغانستان د 13 کلونو څخه د پورته عمر لرونکو بیروزګار خلکو شمیر ښودل شوی چې 3.3% ته رسیږي. له 13 کلونو پورته عمر لرونکي بیروزګاره خلک 9,950,901 کسان دي چې د ټول نفوس 3% خلک کیږي. 10,102,990 کسان روغتیایي مرکزونو ته پوره لاسرسی نه لري چې د ټول نفوس 20% خلک کیږي. 6,002,226 کسان بیا د څښلو پاک اوبو ته اړتیا لري چې دا د ټول نفوس 50% خلک کیږي. او د هر افغاني کورنۍ پور 2,400 افغانۍ دی چې 401 ډالر کیږي. د کډوالۍ ادارې په افغانستان کې د کورونایي وضعیت په تړاو هم اندېښنه ښودلې او ټینګار یې کړی چې د دې وبا د لا خپرېدو مخنیوي په موخه باید په روغتونونو کې د شکمن ناروغانو د ټیسټونو اخیستلو ظرفیت لوړ شي. د دې ارزونې پایلې ښیي چې د خوړو نه خوندیتوب، کمزوري اقتصاد او بازار ته د خلکو محدود لاسرسي له امله افغانان په اونۍ کې تر 6 ورځو حبوبات خوري. در زون نور ارقام په دې ډول دي. وزرا نه سوادرین وی کلو ته پتی رو شپګو میاشتو کې بشری مرستې نه دی رسیدلې چې د ټولو کلو یو شپېته سلنه کیږي. 1,415,478 کسان معلول دي چې د ټول نفوس 3% کیږي او 2,101,255 ماشومان خوانځیو ته لاسرسی نه لري او له زده کړو محروم دي چې د ټولو افغان ماشومانو 10% کیږي. د کډوالۍ نړیوالې ادارې دا 14 پړاو ارزونه ښیي چې د تیر پړاو ارزونې په پرتله په افغانستان کې د فقر کچه لوړه شوې، بشري مرستو ته اړتیا ډېره شوې او په وینا یې چې د دوی لخوا ارزول شویو یوازې 80% کلیو بشري مرستې ترلاسه کړي دي. په یاد ارزونه کې همدارز ویل شوي چې نږدې 6 میلیونه خلک په کوردنه بې ځایه شوي، په داسې حال کې چې بهر ته د کډوالو شمیر څه باندې 4.5 میلیونو ته رسیږي. په نیمروز ولایت کې د افغان لوري او ایرانی لوري ترمنځ یو ځل بیا نښته راپورته شوې ده. دا د اسلامي امارت له واکمنېدونه وروسته دویم ځل دی چې د ایرانی لوري سره د افغان لوري نښته رامنځته کیږي. له ګاونډیو سره مو د اختلافات ټکې څه دي، ولې ورځ تر بلې نښته رامنځته کیږي او اوسنیو شرایطو کې داسې نښتې به د افغانستان په وضعیت څومره منفي اغېز وکړي؟ پر همدې موضوعاتو باندې به بحث وکړو. په بحث کې راسره د نظامي چارو شنونکی توري علي همت دی. سلامونه اونیکي لېمات صاحب، خره خلاص پرونه ده. نیازی خورې زول تا ته او بیا د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو او ریدونکو او کارکونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. همت صاحب، په بل دیو کو د ایران سره مو د اختلافات مهم ټکی څه دي؟ من خو یوازې ایران سره نه، اس گاونډي سره موږ اختلافات نه لرو، بلکې دا گاونډیان دي چې د خپل ګټو په خاطر موږ سره اختلافات کوي او موږ د هیڅ چا کورنیو چارو کې مداخله نه کوو، خو د بل چا ته اجازه نه ورکوو چې د موږ کورنیو چارو کې مداخله وکړي.
نو دا چې کوم ځای کې پیښیږي دا دویم ځل ده چې ایران سره پیښیږي، همداسې پاکستان سره پیښ شو، همداسې تاجکستان سره، همداسې د ترکمنستان سره، د هغو لخوا په موږ هغه کېږي. موږ مجبور یو اسلامي امارت او چې دا 40 میلیونو نماینده ده او دا حق ده چې خپله دفاع وکړي هر څوک، نو موږ د دین اسلام او د خاورې دفاع. بالکل، د دوی هغه مهم ټکی چې تاسو یادونه وکړه، دوی د خپل ګټه د خاطر افغانستان سره په کراتو افغانان دوی ته مجبور شوي چې ګواکې دغه نښتې دوی سره رامنځته شي. هغه مهم اختلافات څه دي چې ګواکې دوی غواړي په افغانستان کې ګټه خوندي وساتل شي؟ زه خو اول دا وایم چې دا دویم ځل چې ایران سره دا نښته کیږي او دا داسې د ایران ځکه ورخطا ده چې افغانستان کې اوس یو قوي حکومت راغلی، یو مرکزي حکومت د قدرت جزیرې ختمې دي. دوی یوازې ایران نه، اکثره ګاونډیانو نورو ملکونو دلته خپل جاسوسان درلودل، حتی د موږ د خاورې د نیولو، د موږ د فرهنګ د تغیرولو، ډېر د موږ دري لغاتو نومونه د ټول ایرانی فارسي ته واړول. اوس خو هغه شیان نه کیږي. اوس دا یوه مسله ده که خورجانې لږ وخت ماته راکړي، موسی شفیق په وخت کې چې صدر اعظم و، حقابه په نامه باندې چې دا نړیوال هغه د موږ د نړیوالو هغو ته احترام لرو قوانینو ته، چې هغه د یو ملک نه بل ملک ته اوبو تللو یو قانون ده، هغه قانون باندې موږ احترام لرو. خو هغه قانون 14 مادې وې. هغه 14 مادو کې یو څو زه دسه لنډې وم. یوه ماده په کې دا وه چې دا به د 14 مادو کې چې ضرورت په وخت کې به تجدید نظر کېږي دغه معاهده کې. دویم د وچکالۍ په صورت کې به اول د موږ حق ده، زه خپل ته گیم او بوتا ته در کوم دا خو هغه کې نسته. دریم دا چې ایران به یو حوض جوړی، ما د خپل غل لپاره حوضونه به نه جوړی. اوس هر کیلومتر کې یو حوض جوړ کړی، 200 حوضونه ایران جوړ کړي. دا 43 کاله کې چې موږ د موږ نام نه نه دوی ګټه واخیستل او استفاده وکړه ټولو ګاونډیانو. موږ چې مرکزی حکومت اوس راغلی، لوګ ټولو ګاونډیانو سره خپل حقوق ته غواړو چې کوم حقوق دوی په چل په زور نام نه په په ګټه اخیستو د موږ په مال کړي، هغه موږ بیرته لاس ته راوړو. داسې و یو سانه کې به 22 متره مکعب و ببه په معاهده کې و چې دا به موږ ایران ته ورکو. د حسن جوار او ښه ګاونډیتوب په خاطر ظاهر شاه 6 متر مکعب نور هم زیات کړی، 28 متره مکعب و به په یو ثانیه کې، په یو ثانیه کې، په یو سیکنډ کې به 28 متر مکعب و به دا ایران ته ورکولې. دا روانو او دغه سنور مادې مې خو د ټولو مادو تخلف ایران کړی. حتی موږ په نیمروز کې داسې یو ځای لرو، زه خپله ورته تلم چې څه اوبه داسې ځي، موږ ویلې سه دا درته خوش کوو ایران ته ځي، خو بیا بل طرف ته بیا ایران هغه د بیرته افغانستان ته راځي، دا به ته نه بنده ایران هغه اوبه هم بندې کړي، هلته بندونه اچولي. د ما اوبه اخلي او معاهده کې دي، نو ټولې معاهدې ایران نقص کړي دي. زه د یو خبره ته راځم، همدغونه ایران اوس کوشش کوي چې دغه کوم تخلفات یې کړي، که دا مرکزی حکومت وي له خوږ ګوتې نه نیول کوي چې راځه اوس دا حالات دي. کېدی شي اسلامي امارت د رسمیت پیژندلې په مشکلاتو کې ده، دلته ورسره مشکلات دي نور دي، راځه هم دې وخت کې موږ څه هغه کینو او داسې یو شی راغه کو چې دا تیر حسابونه موږ سره ونه کوي. نیازی خور زتا ته یعنی دغه جنجال یا دغه نخته د اوبو پر سر رامنځته شوی ده. د اوبو دغه مسله له ایران سره ولې نه حل کیږي بنیادی؟ ایا ایران غواړي چې دغه مسله حل شي او کنه؟ ګوره، ایران دا ځکه نه غواړي، هغه وایي چې اوبه خړې کمایان ونیسه، ځکه که سپا خبر وی دا موږ دا 43 کاله چې په جنگ کې وو، 28 متره مکعب څه چې د موږ د ورځې 500 کیلومتر مکعب اوبه به دا ایران ته تلي. که 200 کاله نور هم په ایران باندې موږ اوبه بندې کړو، 200 کاله هم ایران بیا هم د موږ د اوبو قرضدار پاتې کیږي. دا چې حقابه ورته وایي، حقابه یعنی د اوبو حق، د موږ ته حق تیل راکړی، څومره تیل لري په کار ده چې لږ خو دونه انصاف خو وکړي چې راځه دا د موږ ګاونډی ملک ده او موږ سره داغه ده، حق تیل موږ ته راکړي. مثال دغه بدل کې چې ده دا 43 کاله د ورځې 100 و 300 متر مکعب اوبه ده کړي، ته 1000 متر مکعب پورې که دا 200 کاله هم موږ هغه کړو، ځکه 28 زر که په 200 کاله کې بیا هم نه پوره کیږي، نو 28 متر مکعب اوبه دا موږ سره حق لري. خو هغه هغه مادې 14 مادې دي، د ټولو د تخلف کړی، خو افغانانو د یوې مادې تخلف هم نه ده کړی. 50 ادرسونه بله خبر ده، ځینې شیان دي، زه اوس راغلم دلته مې تاسو د هغې کې دا کوم چې ما سره و سترګې لیدلو حالات اورېدلي دا مې ولیکلې، او ناڅاپه تاسو 2 ګنټې مخکې ماته وویلې 50 ادرسونو نه د افغانستان نه ایران ته اوبه ځي. یوازې دا یوه لار نه ده چې دا موږ ورته 50 د باران اوبه دي موږ ځي،
پنځوس ادرسونه ځي، ځکه چې موږ ضرورت ورته نه موږ گاونډی ملک هم د موږ څه کوو. اوس دوی ویریږي، دوی اوس داسې هغه موږ ناخلي چې دا څونه لارې راځي اوبه موږ ته دا پنځوس ادرسونه تاسو به یې نه بندوئ. دا یو حقابه کې چاته وشت متر مکعب او بو لارې بندې شوی هم دی. اسلامي امارات اوس په کراتو په نورو مسایلو باندې اخته دی، کاغه په کوردن نه مشروعیت دی، کنړیوال مشروعیت دی. اې دغه بو د بندولو بالکل دا ابو بر د منګ وزارت چا د کې بالکل جدي هغه کړي غوي پوسوي هم د خائن وای خائف دوی خیانتونه موږ تر درې چلوي کال کړي ټولو گاونډیانو اوس داریږي کدا حکومت دلته صحیح په خو داریږي او چلوي میلیونه حکومت ځان حکومت کی وی نه حکومت دا ملت خپل وګڼي هم د ته کوشش روان ده. ټول گاونډیان موږ ویریږي، حتی گاونډیان نور ملکونو چې کم موږ سره کړي اوس دوی همدا وایي چې میلیاردونو ډالر دی چلوي کلو کې دوی د موږ قرضدار کیږي. بل خبر دا ده خورجانې چې درې او څلور متره مکعبه اوبه د دنیا نړیوال قانون نه دا به تا ته مانه ډېره پته یو ډالر قیمت لري نړیوال قانون دا باید موږ ته راکړي. بالکل نه دي راکړي، دا شل کلو کې موږ ته نه دي راکړي او دغه نه مخکې درې څلوېښت کلو کې موږ ته نه دي راکړي. کله چې دا انقلاب راغلی کمونستان راغلی دغه ورځې نه تر نن ورځې موږ افغانستان جنگ کې اخته ده او دته نه ده وزګار سوی. اوس چې دې ته متوجه سوی ایران باندې اوس اره پیدا راغلی ده چې رانه که دا اوس قرض رانه غواړي دا خو میلیاردونو ډالره موږ قرضدار یو د افغانانو. هغه هغه موږ ته نه دي راکړی، هغه چې څلور متر مکعب یا درې متر مکعب اوبه دا په یو ډالر دی. نو چې څلور هم سي نو شپږ ډالره د یو هغه د موږ په دوه باندې کراتو د دویم ځل دی چې له ایراني لوري سره دغه سې نښتې رامنځته کېږي. اسلامي امارات بیا ورته نوم ورکوي چې د سوې تفاهم له امله دغه نښته رامنځته شوې وه. واقعا مسله سوې تفاهم ده؟ نو سوې تفاهم خو د هغوی وایي چې موږ سوې تفاهم و د څه کاره مو کوو. دا موږ چې ورته وایي سوې تفاهم نه ده، دا سوې فهم ده. موږ هېڅ هغوی ته بد نظر نه لرو، موږ د هېچا کورنیو چارو کې مداخله نه کوو، خو د بل چا مداخله هم نه منو. دا چې هغوی دا کوي هغوی ما خو درته ویلې چې هغوی وایي چې داسې مرګ ته ونیسه چې ته بېته راسي. هغوی په دې باندې وایي چې موږ مرګ ته نیسي چې ته بېته راسي، یعنی معنا چې دغه نور شیان چې تېرو حکومتونو سره موږ کړي دا شل کاله دا پنځوس ادرسه اوبه دي موږ نه دي بندې شوي. اسې لکه وایي دالیزونه چې راته جوړ کړي وو په کاغه کې، حتی د موږ هر څه کې کمیلي اردو وه څو لکه وه، په حقیقت کې شپېته اویا زره نه وه، خو څلور نیم درې نیم لکو هغه اخیسته. وزارت معارف کې دې تاسې شبشاد به اورېدلي چې شپېته زره مکتبونه په کاغذ کې ول وجود نه درلود. دغسې د موږ بندونه هم په سلګونو بندونو کاغذو کې شته، د اشرف غني او د کرزي صاحب په حکومتو کې، خو عمل کې یو بند موږ چې هغه ځای ته ځای بند نشته. داسې مشکل وو اسلامي امارت هېڅ داسې کار نه کوي چې کوم شی په کاغذ کې وي هغه به عمل کې وي، هغلته به ویني، هغه به رسنیو ته اجازه وي چې هغه ځای ګوري، وطنوالو ته به هم وي، ګاونډیانو ته به هم وي. نو هغوی له همدې خبرې نه ډېر ګاونډیانو سره د نښتو پایلې ته که دغسې په کراتو له ګاونډیانو سره دغسې نښتې ترسره شي په مرزي سیمو کې، دا به د افغانستان اوسنی وضعیت ته ضرر ونه رسوي. واقعا هغه مسله چې تاسې یادونه وکړه کېدای شي ایران ترېنه د فشار په توګه کار واخلي، افغانستان اوس رسمیت پېژندنې ته اړتیا لري. حداقل د ګاونډیو هیوادونو سره په دغه اختلافي ټکو باندې خو باید تم شو. ته چې اوس را لګېږي دا دیوال په سوک وهي خو تا لاس درد کوي کنه، دیوال ګناه خو نه ده، ستا ګناه ده. موږ اوس اسلامي امارت او افغانان دیوال یو، دا تاریخ کې موږ دیوال تیر شوي. درې ځلې انګریزان راغله په موږ ځان وهلې چې بیا مړه شوي، ورېښمین تنګي کې څونه مړه سولاو، په میوند کې څونه مړه سول، بیا چیغې غوی وهي. روسان راغلل چې دا پنځوس زره مړه سول، څونه مړه سول، شلو شوړ سول، خو دوی راغلي موږ سره ځان وهلی. اوس هم ګاونډیان موږ سره ځان وهي، که پاکستان ده، که تاجکستان ده، که ترکمنستان ده، که ایران ده. نو تا خوښه ده چې هغه به په ما راځي، ما به وهي او زه به قرار ورته ګورم. نو زه خو د ځان دفاع حق لرم. اسلامي امارت د هیچا سره په دې شرایطو کې ځکه تعقل کار دا نه ده چې دوی لانجې وکړي، نه یې کې هغه حق حقوق چې دي ته څه وخت پورې موږ چانه نه غواړو چې جنگونه سبب کیږي. دغه غوښتون کې ټول دی په ملت او د تورت ټول دی غوښتون کې دی چې ګاکه د افغانانو حق باید خوندي وساتل شي او لګاونډیونه د سیمه هوادونه او د سفرت نړیوالو نه وغوښتل شي. اوس مسله دلته دغه اختلافي ټکو باندې ولې کار نه کیږي، ولې دغه اختلافي ټکو د خبرو لاره نه حل کیږي چې لا هم تاسو یادونه وکړه درې سلويخت کال کیږي چې موږ له ایران سره د اوبو په مسله کې اختلاف لرو، دغه اختلافونه ولې نه حل کیږي؟ موږ نو څه موږ خو لګیا یو په همدې کې اسلامي امارت هم لګیا ده، دا درې څلوېښت کاله څوک نه دي لګیا. درې څلوېښت کاله موږ جنگ کې اخته وو، جنگ همدغه ګاونډیانو همدغه نورو په موږ ته همدغسې اوبه خړولې او مایان یې نیول. زه به د کوم هغه جاړم وه د ما ته پر درسوخته وایي په همغه ایران کې په درسوخته افغانانو ته وایي، له څو منزلونه یې راخطا کړه، ښځه مې هلته هسپتال کې ما خارج مرض کوي رالیږي مې. دویم دا ده چې موږ سره هغه کارونه کوي چې ولاکه اوس یادوئ، زه په یادولو باندې
دغه کارونو زه شرمېږم. نو موږ اسلامي امارت خو نه جنگ کوي چا سره، نه جنگ غواړي. حتی ډیر شان به د اسلامي امارت په زړه کې دي، خو اوسې وخت نه ده خوینده کې موږ پښتنه کوو د هر چا نه. که یو بټنه هم ما دا څو ځلې تاسې غنه ویلي، د موږ د ملي اردو، د موږ د ملي پولیسو، د افغانستان د بیت المال، د ملي چې یو ذره یو بټنه نه، یو بټنه یو تکمه هم بل ملک ته تللي، که ایران ته، که پاکستان ته، که تاجکستان ته، که څه اسلامي امارت به هغه راغواړي که نه راغواړي، د الله ته مسول ده، تاریخ ته مسول ده، دا څلوېښت میلیونه افغانانو ته مسول ده. لګریوان به په دنیا کې هم رانیسي، آخرت کې هم، خو دا اوسې وخت نه ده. او موږ کوو د خپل پښتنه کوو. پښتانه سل کاله بعد وار اخیستی، بیا هم ویلي چې تلوار مې وکړو. او دنیاوالو، او افغانستان دښمنانو، او چې موږ ته جنگ راغواړي، په دې پوه شي چې افغانان د هیڅ چا په احسان به درته هغه کوي، او که غاړه دې کېښودله، خپل غلطي دې ومنله، داسې د معافۍ لکه اسلامي امارت چې دغه د تیر نظام ځینې غټ غټ ظالمان معاف کړل، دغسې به ګاونډیان او نور هم چې کوم تیری کړي، خو چې اعتراف وکړي، بښنه وغواړي افغانانو نه، موږ به افغانان غیرتي خلک یو. بالکل همت صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې په کراتو یادونه وکړه چې اسلامي امارت د نورو هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي، ولې دوی دې چې کوشش کوي د افغانستان په کورنیو مسایلو کې لاسوهنه وکړي؟ وروستی کوم نښت چې رامنځته شوی، آیا د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ده؟ دا خو لاسوهنه نه، توپک وهنه ده. دا خو ما ولي مازی نیسي لاسوهنه، خو هغه چې استخباراتي کړی او څه دا خو پښې وهي راکې، دا خو بیخي په توپک رانه نوځي چې دم زه دفاع نه کوم. دا خو بیا دا د څلوېښت میلیونو لپاره دا اسلامي امارت جواب دی ده. خو اسلامي امارت هېڅ جای کوم اول د شروع کړې نه ده، په هېڅ چا باندې نور خلک شروع کوي، نو دغه جواب کنه ورکوي. دا دنیا ته هم، تاریخ ته هم، هغه د مسول ده، ولا ته مسول ده، افغانانو ته هم مسول ده. زه همدا وایم کنه، دلته زمونږ په دغه افغانستان کې دا داخلي جنگونو کې همدې ایران او ځینو نورو مخصوصو ډلو سره کومکونه کول، تل د موږ په شر کې خپل خیر کتلی وای، شر بخې ځکه خیر ما باسه. اکثرو ګاونډیانو د موږ په شر کې خیر کتلی. موږ افغانان اوس پوه شوي، هرې خولې نه چې د جنگ بوی راځي، له هر ادرس نه چې د جنگ بوی راځي، موږ په غزه هم لعنت وي، په هغه خولې هم لعنت وي، که د ما خوله هم وي، او له هرې خولې نه چې د سولې غږ راځي، د افغانستان د ترقي او سوکالۍ، د افغانانو د خیر ښېګڼې غږ راځي، موږ وایو چې رحمت په هغه خولې، هغه خوله د ښکلولو ده. اوس دا یو مرکزي حکومت پیدا شوی، افغانان به خپل ځان ډېر نږدې وخت کې د حکومت کې ویني، او حکومت او افغانان چې کوم ملت چې چا سره وي، هغه حکومتونه دوامداره کېږي. خلقیانو سره حکومت ملت نه و لاړل، مجاهدینو سره نه و تیر ځل لاړل، همدغه طالبانو سره تیر ځل کې څلور کاله کې ملت نه و تیلاړل، د کرزي او د اشرف غني سره ملت نه و تیلاړل. دوی اوس پوه شوي اسلامي امارت ضرور ده چې دا ملت خپل غي کنيسي. همت صاحب، که په پای کې راته دا ووایي، تاسو یادونه وکړه چې اوس د دې وخت نه ده چې ګواکې یا د سیمې هیوادونو یا هم د ګاونډیو هیوادونو سره د دې مسایلو پوښتنه وشي، او یا هم د دغه مسایلو غوښتنه وشي ترېنه، په دې لنډ مهاله توګه باندې سیمه هیوادونو ته او ګاونډیو هیوادونو ته څنګه قناعت ورکولی شو؟ موږ ګاونډیو هیوادونو ته قناعت ځکه ورکوو چې سړی وایي چې په زوره تا سره هغه کوي، نو ته خو دغه مخه نسې نیوای. موږ وایو چې موږ باندې یو سند راوښیي چې موږ څه کړي، نه هم در باندې اوبه بندې کړي، نه هم درته جنګ درلېږلی، ناقي شی هم ته رالېږلی، که هغه لیوه وایي برې اوبه شکلې او پسه لاندې وایي، پسه ته وایي چې اوبه هم راخړو، هغه لې اوبه هم ته راخړی، او بالای ماته هغه هم کوي چې اوبه هم راخړو. اوبه هم دوی راخړی، ټول ګاونډیان په موږ باندې هغه کوي، که ترکمنستان سره څو ورځې مخکې وسو، که پاکستان سره، که څه سره وسو. د امریکا ملګرتیا کې همدې ایران او نورو ګاونډیانو ملګرتیا وکړله، او افغانان یې په وینو باندې ولمبول، افغانستان یې راته په هغه سره بند کړ. داخلي جنګو کې دوی هغه کړی. موږ بیا هم همدا وایو چې افغانستان د موږ جسد ده، اسلام د موږ روح ده، د روح او جسد حفاظت موږ کوو. په ډېره زیاته مننه همت صاحب، کور ودان چې خورانه کې مراسم ملتیا وکړه. الله دې تاسو دنیا او آخرت کې عزت درکړي. السلام علیکم. درنو لیدونکو، سمزه لنډه ده، ما اخره تر دې وروسته بیرته راګرځو د خبرونه دوام ته. خراغلاست رانو لیدونکو، د خبرونه دوام ته. په کابل کې د اسلامي همکاري او سازمان دفتر پرانیستل، اقتصادي او سیاسي پلوه د افغانستان په ګټه دی. باور دی چې د دغه سازمان له لارې به د افغانستان او اسلامي نړۍ ترمنځ اړیکې پراخې شي، او د نوي حکومت په رسمیت پیژندنه کې به مرسته وکړي. کارپوهان وایي افغانان له اسلامي نړۍ زیاتې تمې لري، او یاد سازمان د اوس په اقتصادي او سیاسي برخو کې له سرپرست حکومت سره کار او همکاري پیل کړي. تېره ورځ په کابل کې د اسلامي همکاري او سازمان د خپل سیاسي دفتر لا پرانیستې خبر ورکړ. په کابل کې د اسلامي همکاري او سازمان دفتر پرانیسته افغانان هیله من کړي دي.
یا سازمان په خپل وروستي کانفرنس کې چې په اسلام آباد کې ترسره شو په کابل کې د خپل دفتر پرانستلو ژمنه کړې وه چې د یک شنبې په ورځ یې دغه ژمنه پوره او فعالیت یې پیل کړ. یا سازمان به د افغانستان سرپرست حکومت سره په سیاسي او اقتصادي برخو کې خپل عملي کار پیل کړي. باور دا دی چې په کابل کې د دغه سازمان د دفتر پرانسته په سیاسي لحاظ د افغانستان په ګټه دی او باید کار ترې واخیستل شي. په افغانستان کې د دفتر د خلاصولو ګټې هم همدا دي چې په افغانستان کې اقتصادي بحران ده او د اقتصادي بحران تر څنګ اسلامي بانک په افغانستان کې ناتکمیله ځینې پروژې لري. د هغوی د پروژو دغه پروژو د تکمیل لپاره چې د افغانستان د خلکو په اقتصاد باندې مثبت تاثیرات لري د دوی د دفتر شتون په کابل کې ډیر مهم ده او د دې ترڅنګ د افغانستان په سیاسي حالت باندې هم مثبت تاثیرات درلودلی شي تر څو نوره دنیا وکولی شي د افغانستان د دولت او ولس سره همکار واوسیږي. د اسلامي همکاریو سازمان د اقتصادي کارونو ترڅنګ د افغانستان د نوي حکومت پر رسمیت پیژندنه کې مرسته وکړي. تحلیل کوونکي وایي دا په نړیواله کچه باوري سازمان دی او کله افغانستان سره رښتینی مرسته وکړي ګټه به زیاته وي. هغوی نه یوازې د اقتصادي مرستو په اړوند باندې بلکې د نړیوالې ټولنې سره د اړیکو په شوالي کې او بالاخره د رسمیت پیدا کولو لپاره رښتینی مرسته وکوي. زموږ افغانانو هیله دا ده چې اسلامي کانفرنس د خپل دفتر په پرانستلو سره په عملي کارونو باندې مصروف شي چې هغه هم د اقتصاد هم د سیاست او هم د ټولنې د نورو برخو لکه سیاحتي عامه او تعلیم و تربیه په برخه کې رښتینې پروژې په کار واچوي تر څو چې د افغانانو دغه اوسنی حالت یو مثبت شکل ته تغییر ومومي. ځینې بیا په دې باور دي چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان ملي ګټې دا ایجابوي چې د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان دفتر دې په کابل کې فعال وي او افغانستان کولی شي چې له دې لارې له نورې نړۍ سره اړیکې ټینګې کړي او سیاسي ګټه ترې واخلي. یو فعاله بې طرفه او ناپېلې پالیسي کولی شي چې افغانستان په دغه حساسو شرایطو کې له ځوانو وباسي. له بل اړخه دغسې دفاتر خلاصول د افغانستان د ملي منافعو پر ګټه دی. افغانستان کولی شي چې د OIC د لارې د ټولو اسلامي نړۍ سره ښه تعلق ولري او خپل د صلح او د امنیت پیام او پیغام نړۍ ته ورسوي. موږ داس د دې دفتر خلاصول په ښه نظر ورته ګورو او دا د افغانستان د خلکو او د اوسنۍ اسلامي نظام پر ګټه دی. د اسلامي همکاریو سازمان له هغې وروسته په کابل کې د بشري مرستو د رسولو په موخه خپل استازولي پرانیزي چې د اوو میاشتو راهیسې اسلامي امارت په ټول هیواد واکمن دی خو له نړۍ سره یې سیاسي اړیکې ترینګلې دي. نن سه شنبه د مارچ اتمه د ښځو نړیواله ورځ ده. د مارچ اتمه چې هر کال د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې نمانځل کېږي د اسلامي امارت تر حاکمیت لاندې یې سږ کال د نمانځلو لومړی ځل دی. د ښځو حقونو یو شمېر فعالان اندېښنه لري چې د دوو لسیزو لاسته راوړنې یې له ننګونو سره مخ دي او حکومت ځینې غوښتنې لري. افغان ښځې وایي د دوی په تړاو د په پرېکړو غور وشي هغه څه چې اسلامي امارت له د ویری چې د خوځو زده کړو او حقونو ته ژمن دي. د مارچ اتمه یې د ښځو نړیواله ورځ. سږ کال په افغانستان کې د مارچ له اتمې نه په داسې حال کې یادونه کیږي چې شپږ میاشتې وړاندې شل کلن جمهوریت نظام ړنګ او په ټول هیواد کې اسلامي امارات واکمن شو. د ښځو حقونو یو شمېر فعالان او پخواني ډیپلوماټان دغه ورځ د ښځو د حقونو لپاره د مبارزې ورځ بولي او د ښځو حقونو خوندیتوب، ازادۍ او د ښځو لاسته راوړنو په ساتلو ټینګار لري. د ښځو حقونو فعالان وایي چې د افغان ښځو لاسته راوړنو، حقونه او اوسنی وضعیت له بشري اړخه تر پوښتنې لاندې او له ننګونو سره مخ دي. وضعیت زنان از لحاظ حقوق بشری جدا تحت سوال است در افغانستان. زنانی که ناناور خانه هایشان بودن، سرپرست فامیلاشان بودن، بیکار هستند، در کنار فقر، بدامنی و متاسفانه خشونت جنسیتی افغانستان با نوعی از تبعیض هم امرایش روبرو هست. تمام دستاوردهای 20 سال گذشته امروز زیر سوال رفته به دلیل اینکه عدم حضور زنان در بخش ها و سکتورهای امنیتی، اقتصادی، اجتماعی، تعلیمی و تربیتی باعث افت افغانستان از جایگاهی که داشت میگرده. با باور ما حضور و مشارکت زنان مخصوصا در پرتو قوانین میتونه یک بار دیگر مهر تایید به پیشرفت و اقتصاد افغانستان بزنه. یشمر خزینه فعالان د مارچ اتمه د ښځو حقونو او د دوی د لاسراوړنو خوندي ساتلو لپاره د مبارزې ورځ بولی او تعلیم او کار کول سره کرخه بولی. روز 8 مارچ
روز قربانی ده ها هزار زن برای رهایی و آزادی. روز 8 مارچ روز پیکار مقدس زنان برای بی‌عدالتی و بی‌حقوقی. روز 8 مارچ روز مبارزه برای احاده حیثیت و هویت زنان. افغان خزه د خزو حقونو او فعالانی مای چې وسنۍ خزه د شل کاله پخوا خزینه دي د کار کولو ورته لري او حکومت غوړي چې د کار حق او ازادي برخه کې پټړاو غور وکړي. د اوس خزه د 15 کاله مخې او د شلو کاله مخې میرمنې نه دي. یو مثلا او د دې ترڅنګ تاریخ ثابت کړی دی چې خزه د نظام له بدلې څخه وایستل شي، د یو نظام یا د یو حکومت یا د فعلي نظام راتلونکی ډېر زیات کولای سي چې ورباندې منفي اغېزې ولري. نو بهتره دغه ده چې د ښځو په مورد کې حداقل د اوس لپاره تجدید نظر وشي. نن سه شنبه د مارچ اتمه د ښځو د یووالي نړیواله ورځ ده. دغه ورځ هر کال په ټوله نړۍ کې د ښځو پیوستون د حقونو او ازادۍ خوندیتوب لپاره د مبارزې په توګه نمانځل کیږي، خو سکه د طالبانو تر حاکمیت لاندې په افغانستان کې د دغه ورځ د نمانځلو کوم څراک نه لیدل کیږي. اسلامي امارت وایي د ښځو زده کړو تعلیم ته ژمن دي او ټول هغه حقونه ورکوي چې شریعت ورکړی دي. د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې د کورونو پلټنې عملیات دوام لري. د کابل امنیه قمندانۍ د تصفیې عملیات ګټور او له لاسته راوړنو ډک یادوي. کور په کور د پلټنې عملیات چې پرون یې 14 ورځ وه، پر مهال یې زرګونه میله وسله، لسګونه ارادې دولتي وسایط، مهمات او یو شمېر ورانکارې ډلې او وسلوال کسان هم نیول شوي دي. ښاریان له دغو عملیاتو خوښ دي او له دوی نه تمه لري چې د ښار په تصفیې سره به ارام او ډاډمن ژوند ولري. په کابل ښار کې د تصفیې عملیات 14 ورځې ته وغځېدل او لا هم کور په کور د پلټنې عملیات دوام لري. دا د ښار د اتمې ناحیې اړوند طلایي ښارګوټی دی چې د اسلامي امارت ځواکونه کور په کور پلټنې کوي. د دې ښارګوټي اوسیدونکي وایي د غیر قانوني وسلو له ټولولو سره په یاده سیمه کې د غلا او خپل سرویو مخه نیول سوې او دوی د دغو عملیاتو ملاتړ او هرکلی کوي. راځي خو په دې خدای تعالی د توپک ورکي من د خدای تعالی قلم کتابچې سره مختکی دغه زیات لرو چې ټوله سره ټوله شو عموماً او لدی نه خومنګ په اوس حالات او په شرایطو کې راضی یو، ځکه چې دوی یعنی کور په کور عملیاتو کې د خلکو سره خر او یا ښه چلند وکړه او موږ ته راضی یو. نو ان شاء الله دا وسله به باید ټوله سي د غیر قانوني سي دا په دې ایواد کې د جنگ لامل ګرځي. کابل شاریان له دغو عملیاتو خوښ دي او وایي د غیر قانوني وسلو په راټولولو او د غلو او مجرمینو په نیولو سره به د ښار امنیت ډاډمن او خلک به آرام ژوند وکړي. اینجا امنیت زو پیش خراب بود که یک تعداد مردمایی که اینجا سر بلاکا فایر کردن و جنجالای رو جور کردن، زور کس نمیرسه سرشان، اونا فضل خدا لف نیست. این امنیت نسبی آمده، در اینجا مردم راضیستن. شخصا ما خود این مدت دو روز امرای مولای سیب کرمی جا هستن، امرای ما کتش هستم، بسیار برخورد نیک تا که ما را داخل خانه همسایه نساخته خودشان داخل نشدن. اول در اداره تختق زدن، بعد از سیاسرایشان در کمرایشان همکار هستم نداخل شدن، بعدا ما را گفتن وکیل سیب تو پیش ما داخل شدیم، بعد از بسیار بیگروی و پشانی کشاده خانه را تلاشی کردن، ما ازشان راضی هستیم. در اتم امنیتی حوزه مسئولین و یاد سیمه که لطی رو چو روز رئیسی پلیتنی روان دی او در تصفیشو کورون چخه لزگون میل وصله تلس شوی او پا خبر اله هم در عملیات دوام لری. خودیر شانم پیدا سوی دی کم سی مخربین خلگو یا کم خراب خلگو یا کوم خلک خطرناکو دغه خلکو چې ډیر ډیر شان ونیول سو، کلاشنکوفونه ونیول سو، توپانچې ونیول سو، غټ اسلحه باروت دا شان ډیر سره ونیول سو. او کوم څه سم خلکو خو خلک دی ولست از من خلک دی دی ولست خو کې دی پاره هغه خلکو سره الحمدلله هیڅ مشکل نه د مجاهدون راغلی، عملیات هم په ډیر خطر سره روان دي. د کابل شهر سربیره په نږدې ولایتونو کې هم د تصفیې عملیات پیل دوام لري. کورنی چارو وزارت وایي دغه عملیاتو په لړ کې زرګونه میله وسله، پوځي تجهیزات او دولتي وسایط او یو شمېر وسلوال کسان او اختطافچیان نیولې دي.
د کندز امنیتي مسولین وایي د ورانکارو ډلو، غلو او مجرمینو پر ضد یې مبارزه ګړندۍ کړې ده. د دې ولایت امنیه قمندانان وایي د جنایي جرمونو او پیښو سطح نږدې صفر کچې ته ټیټه شوې او یو لامل یې د خلکو همکاري بولي. مسولین وایي د جرمونو او پیښو مخنیوي په موخه یې کندز ښار کې د موټروانانو د رنګه ښیښو پاکولو کمپاین هم پیل کړی دی. کندزیان د اسلامي امارت له دې اقدام نه خوښ دي او وایي قانون دې په ټولو یو شان پلی کړي. کندوز ولایت چې د تیرو جګړو اور اخوا پکې انسان تختونکو، غلو، جنایي مجرمینو او ورانکارو ډلو د اوسیدونکو ژوند ننګولی و، اوس پکې ژوند عادي شوی او خلک له امنیت خوښ دي. تازه کندوز کې د جرمونو کچې صفر کولو په موخه امنیتي مسؤلینو د دولتي او غیر دولتي وسایطو د ښیښو پاکولو پراخ کمپاین پیل کړی دی. د کندوز امنیه قمندان وایي د ټولو نظامي او ملکي موټرو ښیښې سپینوي او هیڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې د تور خیخو لرون کی موټر کی وګرځي. هغه موټر او شې چې توري دا کا ملکی کا نظامی د ټولو با سپینسی صرف د هغه پاتی چې هغه ته د ریاست الوزرا د خو اجازه ورکړ سوی ده، لکه والی یا هغه څوګي چې د وزارت خطو لري. نور پر ټولو باندې شې سپینېږي. نو اول قدم کې مونږه د ملکی موټر او شې سپینې کړې، دوم قدم کې و دا د نظامی موټر او هغه که هر څوک وي نو هغه موټر او شی سپینایی دا شروع دي. خلک د فعلي امنیتي وضعیت خوښ دي او د اسلامي امارت دغه اقدام نیک بولي چې ګندې د ټولو موټرو رنګه ښیښې پاکوي او پر وینا یې له دې سره به د جنایي جرمونو کچه لا راټیټه شي. کینیکي بیا در از نظامي پاک نشو، از ملکی پاک شوه، باید از نظامي او ملکی هم اگه پاک شوه ما دا ای بسیار خوش بشه. یک کسی دوزی میکنه گفته اگان تا که سوار است و دیگه اختطاف چی هست و دیگه از همیار گفته اگان تا چلاوگیری میکنن، بسیار کار نیک است. در این شایش کنی بسیار را پاک میکنن، هم از ملکی هم از نظامی با پاک کدن شیشه های سی آجر میکنن، کم نشه، اختطاف کم نشه، نه اقتصاد کم نشه، این کار کشه ما بسیار خوش هستیم. بلکل کوی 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 امنیت علما سر نظامی و سر ملکی سر کل کے بعد اکسان یک رقم باشه که بخاطر ایک ازی کمی دوزی و کمی که اختطاف کمی گفا باید کم جا اکثر مردم این شیشه را فل میگره استفاده به جای میکنه از پشتش. ما باید خوش هستیم دهی که باید شیشه موتر ما را پاک کرد. امنیه قمندان وایي په دې لړ کې یې ګڼ قانون ماتونکي نیولي چې په ډله کې یوه هغه میرمن ده چې دوه میله تومانچې، وسله، د کابل بانک لس عدد کارتونه او ګڼ مهمات یې لیږدول. لنډ وخت کې ډېرې ګرفتاریانې درلودلې او الحمدلله ډېر کامیاب ګرفتاریانې وې. نو اوس ګورې د غلا کچه صفر ته رارسېدلې ده، یعنې نسته. نور د قتلو کچه ورکه سوې ده او امنیت بیخي ډاډ وړ سوی دی، مطمئن یو موږ د امنیت نه. کندوز ښار چې شاوخوا 1500 وګړي پکې ژوند کوي، د تیرو جګړو سربیره د جنایي پیښو، قتلونو، سړي تښتونو او غلاو کچه پکې لوړه وه. خو واک ته د اسلامي امارت له رسېدو سره د دې ولایت اوسیدونکي اوس د آرامې سا اخلي او ډېری لوټماران، اختطافچیان او ورانکاري ډلې یا تښتېدلي او یا هم نیول شوي دي. د کندوز امنیه قمندان د امنیت په برخه کې د خلکو همکارۍ ګټوره بولي او د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه یې وکړه. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. په دې وروستیو کې یو شمېر مسلکي کدرونه او متخصصین بیرته افغانستان ته راګرځېدلي دي. دوی له یو شمېر جګپوړو چارواکو سره لیدنې هم کړې، خو له اسلامي امارت نه غوښتنه ده چې د حکومت کابینه او مهمو ادارو لپاره د مسلکي کسان وګماري. د پوهنتون یو شمېر استادان او شنونکي وایي وروستیو ګمارونو ناهیلي کړي او دغه جوړښت د ښې حکومتولۍ تمثیل نشي کولی. د سرپرست حکومت کابینه په بشپړې دوه او د پوځي او امنیتي برخو سربیره د ولایتونو په کچه هم ځینې ګمارنې شوي دي. که څه هم اسلامي امارت ګمارل شوي کسان مسلکي او ژمن بولي، خو کارپوهان وایي د حکومت دغه ډول جوړښت ګمارنې د ښې حکومتوالۍ تمثیل نشي کولی او د اسلامي امارت مشرتابه د نړیوالو نیواکو ختمولو لپاره په لوړو بستونو مسلکي او متخصصین وګماري. د دوی په باور په دې سره به له هېواده د مسلکي کسانو او علمي قدرونو د وتلو مخنیوی هم وشي. کله چې موږ کار اهلی کار ته د سپارلو خبره کوو، مهمه دا ده چې موږ دا چارې په عمل کې ثابت کړو.
لنی کمرغه چې په تیرو دوله سیزو کې په کور دننه او له هواد بیرونه د پاموړ کډرونه وروزل شو چې هغه توانایی لري چې د هواد په بیلابیلو بنسټونو کې کار وکړي او کاری کړي هم ده او په دې برخه کې کافی تجربه هم لري. نو زمون هله او امید موجوده حکومت نه داده چې دغه کار اهل کار ته د سپارلو خبره چې کوي نو دا په عمل کې هغه وخت کې ثابت شي چې موږ وګورو چې هر شخص ته د خپل مسلک او د خپل تخصص مطابق دندې وسپارل شي. تر اوسه پورې خو دې صرف ټینګار کړی خدای دې وکړي چې عملی ګامونه واخیستل شي او هغه کوم موجود ظرفیتونه چې په داخلي افغانستان کې دي د غول ظرفیت څخه کار واخیستل شي، کوم هغه ظرفیتونه چې هغه واقعا یعنی ښه کاري سابقه لري، ښه بکګراوند لري، په چور اختلاس کې لاس لاسی نه لري او تال ورته زموږ اسلامي او ملي ارزښتونه یې پاللي دي، نه تر هغه چې پاللي دي بلکې له غوڅ خی په نړیوالو او داخلي غونډو کې دفاع کړی ده. نو یو ته باید د کار زمينه په داخل د افغانستان کې مساعد سي. په کور دننه او بهر مسلکي افغان کادرونو ته د کار زمينه برابرولو په موخه هم د تیرونی د خلیجي او اروپאי هوادونو څخه لزګون افغان متخصصین کابل ته راغلي او دلته د اسلامي امارت له لوړپوړو چارواکو سره په یادې موضوع بحثونه کړي. د دوی په خبره ناستو یې خي پایلې لرلي او حکومتي مشرانو ور سره یو لړ ژمنې کړي دي. پورا ډاډ راکول سوای ان شاء الله سي مسلکی خلکو ته دوی ته دوی نو کار اخلي، دوی تجربونه به ګټه اخلي او دوی ته اړتیا لري. نظام چلول وړه خبره نه ده، ډیر مسلکی خلکو ته ضرورت لري په هره برخه کې، اقتصادي که بانکداري که زراعت سیستم ده که د تعلیم تربیه برخه ده او امنیتي مسایل دي. ټولو کې به انشاءالله موږ کدرونه بهر کسي دلته د هیواد کې دننه یا څوک تللي دي په دې خبره پوهېدلی چې د خپل هیواد کې درناوی د هیواد کې قدر کیږي او د هیواد کې پیدا شوي دي خپوړي کړي، انشاءالله راضي به د هیواد ته خدمت کوي. نیوه کې دادی چې په ځینو مهمو ګمارونو کې مسلکي توپ په نظر کې نه دی نیول شوی او دغه چارې مسلکي اشخاص، علمي کادرونه او متخصصین بې باوره کړي چې ځینې آن د هیواد پرې خودو تاړ شوي دي. نو موږ چې تر کومه حده پورې وسه پورې موجوده ګمارنې ګورو، متاسفانه چې تخصص پکې ډیر په پام کې نه دی نیول شوی، د قینات وړ نه دی په دغه برخه کې. نو په کار دا ده چې موږ دغه د کار اهل کار خبره چې کوو دا په عمل کې ثابته کو او زه په کامل اطمینان وایم چې په افغانستان کې اوس ډیر علمي کادرونه شته او په هر برخه کې شته او د توانایی او د دې توانایی لري چې هر ډول مسولیتونه ورته وسپارل شي او یې په خپل کاري مسیر کې مخته یوسي. په تیرو دوه لسیزو کې لسګو نظر افغان ځوانانو په کور دننه او بهر هیوادونو کې تر لسانس او ماسترۍ کچې لوړې زده کړې وکړي او افغانستان په بیلابیلو بارو کې زرګونه مسلکي کسانو متخصصین لري چې په ګمارلو باید د حکومت چارې اسانه، چټکې او ځینو برخو کې ولاړ سیستم به په حرکت راشي. له افغانانو سره د بشری مرستو په دوام د افغانستان بانک ته د نقدي پیسو ولسمه کڅوړه مرسته راورسیده. د سباندې 403 میلیون ډالرو په ارزښت دغه مرستې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ادارو لخوا لګول کیږي. اقتصاد پوهان دغه مرستې مهمې بولي او په باور یې بانکي نظام او د افغانۍ ثبات ساتل باندې اغیز لري. له افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې د نړیوالو بشري مرستې دوام لري چې مهمه برخه د نړیوال بانک لخوا د افغانستان بانک سره د نقدي ډالرو کڅوړې دي. د بشري ناورین مهار پولیس ثبات او د بانکونو د احتمالي سقوط مخنیوي لپاره د افغانستان بانک ته تر دې مهاله 10 بستې را رسیدلې دي. له دغو مرستو سره سره افغانۍ خپل بایللی ثبات بیرته نه دی ترلاسه کړی او پوښتنه هم دا ده چې دا پیسې په څه لګول کیږي چې د افغانستان بانک یې ځواب ونه وایه. د بشری مرستو په لړ کې تردا مهاله 10 بستې افغانستان ته رسیدلې دي چې په ټولیزه توګه 403 میلیونه او 600 زره امریکایي ډالر کېږي. دغه پیسې د ملګرو ملتونو مرستندوی ادارو لخوا لګول کیږي چې د کارپوهانو په باور د ښوونکو او روغتیا پالانو معاشونه هم د همدې کڅوړو څخه برابرېږي او پاتې برخه په یو شمېر سیمو کې په اړمنو کورنیو ویشل کیږي. کارپوهان ټینګار کوي چې دا مرستې باید په پراختیایي برخو ولګول شي.
دغه پیسې د ملل متحد په چوکاټ کې مستقیما په هغه ساحو کې چې د دوی په نظر باندې ضرورت ورته لګیږي په مصرف رسیږي. د دوی د راپورونو له مخې داسې په ګوته کېږي چې دغه پیسې د استادانو د معاشاتو لپاره، د صحي کار کوونکو د معاشاتو لپاره، او په ځینو ځایو کې د په نقدي شکل باندې ځینې کورنیو لپاره، او یا هم د خوړو د توکو او یا د ژمنیو توکو په توګه باندې کورنیو ته ورکول کېږي. د افغانستان بانکي سیستم چې له تیرو و میاشتو راهیسې پرې محدودیتونه وضع شوي د سقوط ویره یې هم شته، خو افغان پانګوال وایي د غمرستو بانکي نظام له سقوط ساتلی او د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانیو ارزښت هم تر یو حده ساتلی دی. په دوه برخو کې دا ډیر مهم رول ادا کوي چې زموږ ټول بانکونه که هغه خصوصي دي او که هغه دولتي بانکونه دي، دا باید نورمال ډول ته تقریبا حرکت وکړي او نورمال شي او خپل فعالیتونه شروع کړي، او خصوصا د افغانۍ د قیمتونو په ساتلو کې ډیر مثبت رول ادا کوي چې موږ تاسو ګورو چې ورځ په ورځ د افغانۍ قیمت ښه کیږي او د ډالر قیمت ارزانه کیږي، چې دا زموږ د ټول ولس په اقتصاد باندې مثبت تاثیر کوي. خلک هم په بانکونو کې پیسو ته اندېښمن دي او د افغانستان خصوصي بانکونه له تیرو و میاشتو را په دې خوا په غیر نورمال ډول فعالیت لري چې کارونه ځنډنی دي، چې له امله عام خلک او پانګوال له ستونزو سره مخ دي. او په پای کې هم د سی سی ټی وی لاند راپور په ګټه سره ګورو. نایم د چین د واک تر ټولو لوړې مرجع، یعنې د چین د ملي ولسی کانګریس کلانه ګونډه اوس په بیجینګ کې روانه ده. د چین ستور مزالی وانګ یاپینګ هم د دغه کانګریس استازی ده، خو هغه اوس له دوو همکارانو سره یو ځای له ځمکنۍ کورې 400 کیلومتره لرې چینی فضایي سټېشن کې په علمي څېړنو بوخته ده. که څه هم هغه په یاده ګونډه کې ګډون نه لري، خو خپله دنده یې ښه ترسره کړې ده. نوموړي د کادرونو او علمي څېړونکو د روزلو په اړه یو لار وړاندیزونه لري، او له فضا څخه زده کوونکو ته علمي درسونه ورکوي. د چین ملي ولسي کانګریس په هرو 50 کلونو کې یو ځل ټول ټاکنې ترسره کوي، او ستور مزلی وانګ یاپینګ په 2018 کال کې له نورو 500 میرمنو سره د چین د 13 دورې ملي ولسی کانګریس د استازی په توګه ټاکل شوی ده. د چین دغه ملي ولسی کانګریس نږدې 3000 استازی لري، چې په کې ښځینه استازی 24.9% نیسي، او دغه کچه په همدې کال کې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو د پارلمانونو په غړو کې د ښځینه غړو تر منځنۍ کچې هم لوړه ده. د ملي ولسي کانګریس اتو استازو د یادې ګونډې په لومړۍ ورځ د استازو دهلیز په نوم ژوندۍ خبرونه کې د خبري رسنیو ګډه مرکه ومنله. په دغو اتو استازو کې 4 ښځینه استازې هم شاملې وې. سرتیری وانګ فانګ، کلیواله لیکواله ما هوی جوان، د ښوونځي رئیسه دونګ څای یون، او د ناله اوبو شرکت کارکوونکی شاو جو ما د مارکی پر مهال د خپلې دندې تجربه شریک کړې. د یاد کانګریس اوس او کزینه استازو په تیرو 4 کلونو کې د هیواد پرمختګ او د خلکو ژوند ته ډېره پاملرنه کړې، او د عامو خلکو آوازونه یې د هیواد مشرتابه ته رسولې دي. د چین د ملي ولسی کانګریس په روانه ګونډه کې د نوې دورې کانګریس د استازو د ټاکلو مسوده هم تر بحث لاندې نیولې ده. د دغه مسودې له مخې به د نوې دورې کانګریس په استازو کې د میرمنو کچه تر تیرې دورې لوړه وي. دا په دې معنا ده چې په راتلونکو 50 کلونو کې به د چین د بېلابېلو قومونو، ټولنو او مسلکونو زیاتې میرمنې د هېواد په عالي دیموکراتیکه سیاسي صحنه کې د خپلو خلکو استازیتوب وکړي. همدې سره مو خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لوبه خوند کې خدای سپارم. الله مو ماشي.